خاص کر زما پیغام دی دغه موجوده ټیک ټاکران واوري چې بې حیایي خپروي دې ته ډېر زه په عجز باندې وایم چې د خدای دپاره بس که یو خو دې خپل ځان تباه کړې بل ستا سره په لکو په میلیونو کسان په بې حیایي اخته شول. نظر بن حارث دا یو مشرک و د رسول الله صلی الله علیه وسلم د اسلامي نشراتو د اسلامي پیغام پر خلاف باندې به یې داسې اعمال کول چې خلک به یې راجمع کول بیا به هغوی ته زنانې رقصول. د نبي علیه الصلاة وسلام د دعوت او د مجلس څخه به یې خلک راګرځول. د دې عذاب څه کم عذاب دی ته و قرآن ته نه دی مطالعه کړی. ان الذين يحبون ان تشيع الفاحشه في الذين امنوا هغه کسان چې په دنیا کې د مؤمنانو دپاره فاحشي خپروي عریاني خپروي د مسلمانانو ذهنیت ورخرابوي الله وایي د دغه کسان دپاره ډېر دردناکه او رسوا کوونکی عذاب دی د دې دپاره. نو ته د هغه پر لار ولې روان ته په میلیونو کسان تا تعقیبوي تا ګوري ته خو باید معاشرې ته داسې سبق ورکړې چې د هغه میلیونونه کسان ستاسې عبرت واخلي. ته په میلیونو کسانو کې ولې فحشي خپرې ته ولې عریانه خپرې تا د قرآن دا آیات نه دی ویلی ته د نظر بن حارث په نقش قدم ولې روان یې تا ته خو علما زاري کوي تا ته علما عجز کوي د خدای روی درته نیسي چې بس که نور فحشي مه خپروه نور عریاني مه خپروه پر کومه لار روان یې ولې کوې د خدای څه وبېرېږه. نظر بن حارث پر نقش قدم روان دی د هغوی نتیجه کې الله لیکلی دی لهم عذاب علیم د دې دپاره به دردناک رسوا کوونکی عذاب وي د قیامت په ورځ باندې. څوک چې د پر لار باندې ځي د هغوی دپاره هم دغه عذاب ته د 100 روپو په خاطر باندې د 100 ډالرو په خاطر باندې ته زموږ د عفت او د حیا نه ډکې زنانې بې حیایه کړې هغوی ته بې حیایي ورسوې هغوی ته عریاني ورسوې. ولې خورې داسې کوې ولې زما وروره داسې کوې بس که لږ د زما خبرې په سوچ په ارام دماغ واوره ستا توحید مې والله که مقصد دی زړه مې در باندې سپوي پر نوي نسل باندې مې زړه درد کوي دا را تباه کوې. ما درته ووایي چې تېره جمعه مې دا روایت درته پیش کړي نبي علیه الصلاة وسلام وایي من سن سنة حسنه که چا په اسلام کې یو داسې کار وکړي یو داسې لاره پرېښود چې پر هغه باندې نور لا کسان هم روان سو خو هغه ښه لاره وه الله به د ده ته د دې خپل عمل هم اجر ورکړي او کوم کسان چې پر دې لار باندې روان دي د هغوی اجر و ثواب هم الله ده ته ورکوي. داسې نه چې هغوی ته اجر نه ورکوي هغوی ته هم کامل اجر ورکوي. ومن سن سنة سیئه که چا بد عمل وکړي بده طریقه یې کښېښول بده طریقه یې خپره کړله د خپلې بدې طریقې سزا او عذاب به دی ویني. کوم کسان چې پر دې لار باندې ولاړله د دې لارې د دې طریقې په وجه باندې خراب سول د دوی ذهنیت خراب سو د دې اعمال خراب سوله دوی په فحاشي او په عریاني اخته سول که یو دی که دوه دی که لک دی که میلیون دی که 2 میلیونه دي د دې ټولو ګناه به داسې ته ورکول کېږي چې د اولې بنیادو بنسټ یې ښایي. ولې داسې کوي خور کوي ولې داسې کوي ورور جانه ته خو الله ښه ځواني در کړی ته دغه ځواني د دعوت دپاره استعمال کړه دغه ځواني د انسانیت د اصلاح او د هدایت دپاره استعمال کړه. بیا چې کوم کسان ستا پر دې لار باندې روان دي د دې ټول ثواب به ستا لیکن نن تا کوم مخ پرې شوی ولې د هغه کفارو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې به خلک د دعوت او د تبلیغ راګرځول د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مجلسو څخه به راګرځول چې دا د قرآن آیات وانه اوري دا د رسول الله دعوت نه واوري به دې به پیسې خرڅولې فاحشې زنانې به راوستلې هغه د اسفندیارو د رستم کیسې به ورته کښېښولې دا به ورته ویل دا کسان به راګرځولې د دې کوم ګناه ده د دې کس دپاره الله کوم انجام بیان کړی دی د دې نه ته ولې عبرت نه اخلې ته خو هم پر هغه لار باندې روان یې ستا په وجه باندې هم په میلیونو انسانان مخ پر تباهي روان دي د هغوی ذهنیت خرابېږي د هغوی اعمال خرابېږي د هغوی پر تقوا اثر اوړي د هغوی پر فطرت باندې اثرات اچوي. ولې داسې کوې ظالمه د خدای دومره یې ګناه وکړي چې خپل یې زغملی سي دوی ګناه مه کوئ چې خلک بیا
یا ته په خپله د دې په انجام باندې د دې په زغملو باندې ستړی د ستا ځواني چې ته حفاظت کې واوره خوشخبري هم واوره هغه خورکي یا هغه ورور چې پر غلطه باندې روان دی یا غلط سبق معاشرې ته وړاندې کوي یا چپه روان دی چپه ذهنیت خلکو ته وړاندې کوي فحاشي او اریاني خپري دا زما خبره واورئ د خدای دپاره د خپله ځواني پرې محفوظه کړه دا ځواني حفاظت وکړه نبي کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي کله چې د قیامت ورځ دا ډېره سخته ورځ ما او تا او ټول به دې ورځ ته پېښېږي ته چې کومه فحاشي او اریاني یا کومې ویډیو ټیک ټاک جوړې دا ستا یو څو ورځې ژوند دی فقط یو څو ورځې ژوند دی بیا به د دنیا څخه ځې بیا به هلته ستا سره ټیک ټاک نه ځي هلته به ستا سره دغه فولور نه وي در سره هلته به ستا سره لایکونه نه وي هلته به ستا سره یو پالو چې هغه کپت دی دا به در سره ملګري وي هلته به ستا به یو پالو بس خلاص بل شی به نه وي سره ستا قریبان هم ستا سره ستا مینوال او پالور ټول ډېر چې ستا سره مینوال شي ستا په جنازه کې به شرکت وکړي نور به بېرته د سره والي تا او اعمال به پاتې سي تا او د ټیک ټاک انجام به سره پاتې سي تا او دغه عملونه دغه ویډیوګانې دغه فحاشي دغه اوریاني به سره پاتې سي بیا به د قبر تنګي در باندې راسي بیا به د قبر عذاب لړمانو ماران درته راسي بیا به هلته د های های نارې وایي چې کاشکې الله پاک ما ته دوباره ژوند کړی وای زه کړلی بیا به هېڅ یو لاسته نه راوړې ولې داسې کوې څو ژوند به ته ولرې ته په خپل ژوند باندې یوه ورځ باور لرې د خپل زندګۍ باندې یو منټ باور لرې یوه ګنټه باور لرې کې نه لرې ولې دا یوه ګنټه او دا یو منټ د الله په نافرمانۍ کې تېروې ولې د امت د ګمراه کېدو سبب ګرځې لهذا کوم ځوانان چې د خپلې ځوانۍ حفاظت کړي کوم نارینه یا کومې زنانې چې د خپلې ځوانۍ حفاظت کړي د خپل حیا حفاظت یې کړي د خپلې پردې حفاظت یې کړي د خپل حجاب حفاظت یې کړي او د خپل اسلام د احکاماتو حفاظت یې کړي د قیامت په ورځ به چې الله سبحانه وتعالی حضور ته ټول انسانیت وړاندې سي د آدم علیه الصلاة وسلام سره د قیامت پورې به دا ټول جمع کېږي استغفر الله دا به دومره سخت حالات وي لمر به بلکل سیده ولاړې پر یوه نیزه باندې ځکه به صرف وي دا انسانان به ټول په خلو کې غرق کړي قرآن دا حالت بیان کړ دي یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه و صاحبته و بنیه لکل امرئ منهم یومئذ شأن یغنیه په دې ورځ به پلار به د زوی بیزاره زوی به د وروره بیزاره ورور به د وروره بیزاره زوی به د پلاره بیزاره مور به د لوره بیزاره ان تر دې چې هغه بهترینه رشته چې په دنیا کې دواړه سره مین وه مېرمن او خاوند به دواړه سره بیزاره هېڅوک به یې چاته نه د نفسي نفسي عالم به خدای ما بچاو کې نو که هر څوک جنت ته بیا که جهنم ته بیا یې په هغه زه کار نو بیا به ستا سره دغه د ټیک ټاک فالوور وپا وکړي هغه به د قیامت په ورځ د الله په حضور کې تا الله ته وړاندې کوي چې دغه کس و دې کس په عاشق خپروله دې زموږ ذهنیت را خراب کړي دا زموږ د خرابېدو او د آخرت د خرابېدو د جهنم د داخلېدو ذریعه زموږ دغه سړی جوړ شوی دی الله ده ته سزا ورکړه بجای د دې چې دوی تا هلته ستا حفاظت وکړي چې تا خو موږ په دنیا کې سات را تېروئ یا تا ما ته فحاشي راښول یا خورې تا خو ما ته ځان لس کړی و ته ما ته رقصېدلې زه به ستا نن حفاظت وکړم نه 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 الله ته به وړاندې کوي الله ته به ستا شکایت کوي نو په دې ورځ به بیا څو کسان د الله د عرش د سایې لاندې ارام مطمئن ناست نه به خوله وي نه به ګرمي وي هېڅ به هم نه د عرش د سایې لاندې به ارام مطمئن ناست الله دې موږ پکې حساب کړي دا به یو څو صنف خلک په هغه کې یو صنف خلک هغه ځوانان دي چې خپل ځواني یې حفاظت کړی خپل ځواني یې محفوظه کړې ده خپلې سترګې یې محفوظه کړې وه خپله خوله یې محفوظه کړې وه خپل ځان یې د زنا او د دواعي د زنا څخه محفوظه کړي دا کسان به د الله د عرش د سایې لاندې ځان نو اوس خوښه ستا د ټیک ټاکره خورې یا وروره ستا خوښه ده که ځان د عرش د سایې لاندې ارام کښېنې او که فاحشي او اریاني خپرې الله سبحانه وتعالی ته به تا خلک د غاړه نیسي د الله حضور ته به د پیشي شکایت به کوي او د جهنم مستحق به ځان جوړوي کوم شي د ځانه جوړ ته په خپله وه اوس لا هم چانس لرې وخت لرې وخت نه دي دسه تېر
پر دغه ځای باندې الله ته توبه وباسه چې خدای زما پام نو ای الله زه دومرې مې نه وه انګېر ما دورې نه بلل اوس دا علماو خبر کړم الله ته هغوی ته جزا د خیر ورکړي د هغوی نه قبول کړي او ما د هدایت سره یې وګرځه الله پاک به دې بخښي دا خپل عمر دې یو دم واړوه یو دم یې واړوه یو دم لاړ سه هدایت لوري ته یو دم الله ته متوجه سه یو دم د خپل لاسونه الله ته لپه کړه اودس وکړه 2 رکعاته نفل وکړه الله ته خپل لاسونه لپه کړه جولي کړه الله ته وژاړه ای الله عاجز ای الله زما سره نفس و شیطان سره ستا د احکاماتو سرغړونه کړه ای الله ستا د رسول صلی الله علیه وسلم د سنت خلاف قدم ایښی د اسلام احکامات مې پایله کړي وه د اسلام حدود مې مات کړي وه ای الله زه نور توبه کاږم الله وایي چې یو ګز را نږدې سې 2 ګزه در نږدې کېږم یو وارې خالي وایي ای الله ما وبخښه الله به دې بخښي او شرط دی چې توبه به دې توبه یې داسې نه چې هلته توبه وکړه دلته بېرته تا هغه عمل دی الله دې توفیق ټول ته ورکړي